د کابل د جنایي تحقیقاتو مشر محمد سالم الماس وای امنیتي ځواکونو د مخابراتو وزارت ته د حمله کوونکو د ننوتو مخه نیولې ده. نوموړي مشال اړې ته ویل چې د افغان امنیتي ځواکونو او حمله کوونکو ترمنځ د دغه وزارت په دروازه کې جګړه شوې. محمد سالم الماس ویل برید هغه وخت پیل شو چې وسلوالو لومړی د مخابراتو وزارت په دروازه کې د لاسي بم چاودنه وکړه او وروسته نورو حمله کوونکو غوښتل چې د وزارت ودانۍ ته ننوځي. د افغانستان د کورونو چارو وزارت وایي تر اوسه دوه برید کوونکي له افغان امنیتي ځواکونو سره په جګړه کې وژل شوي دي او هڅه کیږي چې نور حمله کوونکي هم له منځه یوړل شي. د دغه وزارت وایي نصرت رحیمي رسنیو ته په استولي پیغام کې ویلي چې د حمله کوونکو هدف د پوسټ رسونې اداره وه.